السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هو دوستانو که چیرته دا وسه پور تاسو له احساس پروگرام چا د غسور لزر په نیو اخستین نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. په دا ویډیو کې به تاسو در وخی ما سی تاسو څنګه کولای سی له احساس پروگرام چا د غسور لزر په وصول کی. دوستانو د احساس پروگرام د غسور لزر په سی دی د غدي غریب خلکو لپاره دی. دا مخ ته 2000 روپیه وي وسور لزر په دی، یعنی وسور لزر په ور کوي. نو په دې کې تاسو ځان څنګه رجستر کولای سی، یا په دې کې تاسو خپل ځان څنګه معلومولای سی، خپل شناخت کارت څنګه معلومولای سی، سیاه دا غرپی تاسی اخستلی سی که نسی اخستلی. نو پا دی ویدیو که ما مکمل طریقه در خواله ده. نو ویدیو تر آخر پوری اوگوری یا ویدیو لخپل دوستانو سر خام آخا شیر که تر سو آغم ندیگه طریقه چه پایده واخلی. نو نور وقت من آخلم زودی ویدیو پا طرف ویدیو شروع که و نو دوستان تر ویدیو شروع کړو مخته کچیر تاسو د مې ویدیو غانې په وخت سره نه درسیږي، نو دا کوم ویدیو تاسو ګورئ د دغه ویدیو پورته کوښنۍ د نوټیفیکیشن نشان ده. په دغه نوټیفیکیشن نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په نوټیفیکیشن نشان باندې کلیک وکړئ، بیا په دې کې اول اپشن ده دی آل ویدیوز په نامه. په دغه آل ویدیوز باندې کلیک وکړئ، نو بیا سمو کلم ویدیو اپلوډ کو نو هغه ویدیو به اول ورته تاسو پوری درسیږي. یا کچیر تاسو دغه د نوټیفیکیشن نشان نه درکوي، بیا سم په تاسو د مې پیج خلاص کړئ. کله تاسو د مې پیج خلاص کړئ، لاندې بیا تاسو په فالوینګ اپشن باندې کلیک وکړئ. کله تاسو په فالوینګ اپشن باندې کلیک وکړئ، په دې کې سره دریم اپشن ده دی فیورټس په نامه. په دغه فیورټس اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله سم تاسو په فیورټس اپشن باندې کلیک وکړئ، بیا سمو کلم ویډیو اپلوډ کو نو هغه ویډیو به اول وار تر تاسو پوری درسیږي. نو اوس راځو دوستانو د ویډیو په طرف. د احساس پروګرام دغه 14000 روپۍ د اخیستلو لپاره، یا د رجستریشن لپاره، یا د خپل ځان معلومولو لپاره، سیاه دغه روپۍ تاسو اخیستلی سي که نه سي اخیستلی، نو دې لپاره به تاسو ولار په خپل میل کې یو براوزر خلاص کړئ. هغه که هر براوزر وي، کله چې تاسو په خپل میل کې براوزر خلاص کړئ، سرچ ته به راسئ او په سرچ کې به تاسو ولیکئ تعلیم seo.com/احساس پروگرام. دغه به تاسو دی براوزر په سرچ بار کې ولیکئ تعلیم seo.com/احساس پروگرام. سمپل په ګو بټن باندې به تاسو کلیک وکئ. کله چې تاسو په ګو بټن باندې کلیک وکئ، نو تاسو ته به دغه ویب سایټ خلاص شي. نو دلته به تاسو لاندې راسئ. لاندې تاسو ته دوه بټنان درکوي. ګوره دغه دوه بټنان درکوي، یو د معلوم کری، یو د رجستریشن. په معلوم کری کې تاسو خپل ځان معلومولی سئ، سي آی تاسو اهل یاست، آی تاسو دغه روپۍ اخیستلی سئ که نه سئ اخیستلی، او په رجستریشن کې بیا تاسو رجستریشن کولی سئ. نو په دې کې اول د معلوم کری، په معلوم کری اپشن باندې تاسو کلیک وکئ. کله تاسو معلوم کری اپشن باندې کلیک وکئ، نو بیا دا رقم شکل لازی. نو دلته بس تاسو لاندې راسی. لاندې ګور له تاسو چې دوه شان غواړي. دلته وای فارم نمبر یا شناخت کار نمبر. کچیر تاسو دغه ان اس ای ار فارم درکړی وي، نو تاسو دغه فارم نمبر کې ولیکئ. کچیر تاسو فارم نه وي درکړی، نو تاسو دلته د شناخت کار نمبر کې ولیکئ. دوستانو دغه فارم د احساس پروګرام والا په خپل درکوي، یعنی احساس پروګرام والا وس په ډیرو ځای کې دفترانم خلاص کړی دی و ډیرو کلی ته په خپل ورزي او دغه فارمان ورکوي. نو چیر تاسو ته فارم درکړی وي، نو تاسو دغه فارم نمبر دلته کې ولیکئ. کې چیر تاسو ته فارم نمبر نه وي درکړی، نو تاسو دلته د شناخت کارډ نمبر کې ولیکئ. نو زه راځم د خپل شناخت کارډ نمبر کې لیکم. کله تاسو د خپل شناخت کارډ نمبر کې ولیکئ، بیا په دې کې لاندې موږ سره بل اپشن ده د موبایل فون نمبر په نامه. دلته به تاسو د خپل موبایل نمبر کې ولیکئ. نو زه راځم د خپل موبایل نمبر کې لیکم. نو ګور دوستان، تاسو کتلی سئ ما د خپل موبایل نمبر هم کې ولیکل. نو دلته به دوستان تاسو لاندې راسئ. لاندې ګور تاسو ته وایي تصویر مې دیا گیا کوډ. اوس دلته سئ، په دا تصویر کې تاسو ته کوم کوډ راړولی ده، هغه کوډ به تاسو په دغه خانه کې لیکئ. نو راځو اوس هغه کوډ کلیکو. هغه کوډ د 2283 دغه کوډ به تاسو کې ولیکئ. لاندې بیا موږ سره معلوم کری بټن ده، په دغه معلوم کری بټن باندې به تاسو کلیک وکئ. کله تاسو معلوم کری بټن باندې کلیک وکئ، نو تاسو ته درې رقم جواب درکوي. کې چیر تاسو ته دغه رقم جواب درکوي، دغه رقم یې سجه درکوي سی آپ احساس پروګرام کې لیے اهل نهی ہے، یعنی تاسو په احساس پروګرام کې اهل نه یاست، دغه رپی تاسو نه سي اخستلی. یا کې چیر تاسو ته دغه رقم جواب درکوي سی آپ احساس پروګرام کې لیے اهل ہے، اگر آپ نے حال ہی میں 14000 روپے وصول نہیں کیے تو اپنی قریبی ادائیگی مرکز پر جا کر رقم وصول کرے. دوستانو کې چیر تاسو ته دغه رقم میسج درکئ، نو بالکل تاسو په دغه پروګرام کې اهل یاست، یعنی دغه 14000 روپۍ تاسو اخیستلی سئ. تاسو به د احساس پروګرام نږدې دفتر ته ولاړ سئ، خپل شناخت کارډ نمبر به ورښکاره کئ، خپل شناخت کارډ به ورښکاره کئ، نو دغه 14000 روپۍ به بیا تاسو ته درکړي. او هو دوستان، دا یو خبره تاسو یاد ساتئ چې د احساس پروګرام میسج خالي تاسو ته له 8171 چې راځي. که چیرې تاسو ته په بل نمبر باندې میسج رالی، تاسو ته په احساس پروګرام کې 14000 روپۍ راوتلي دي، په دې نمبر له موږ سره رابطه وکئ. نو هغه ټول پیک میسجان دي، په هغو میسجان باندې به تاسو بروسه نه کوئ. نو که چیرې تاسو په هغه نمبر باندې ټلیفون روکئ، نو بیا له تاسو څخه کارډونه غواړي، دونه کارډ راولېږه، بیا موږ تاسو ته نور ډیټیل درکوو. نو هغه ټول پیک میسجان دي، یعنی د احساس پروګرام میسجان چې دي، هغه خالي تاسو ته له 8171 چې درځي. او دوستانو، دغه تاسو د میسج په ذریعه سره معلومولی سئ. تاسو په خپل میسج کې شناخته کارډ نمبر ولیکئ او 8171 ته ولیږئ، نو هلته هم تاسو ته معلومات
در کوي سی آی تاس اهل یاس ای د غرپی تاس اخستلې سی کې نه سی اخستلې نو د غرکم دوستانو کې چیر بیا تاس ته د غرکم میسج درکې یعنی تاس خپل د شناختکار نمبر کې ولیکل د غرکم میسج درکې سی ماهیه کې د شناختکار کې معلومات احساس سروې 2021 میں موجود نہیں ہے گرانے کے کسی دوسرے پرت کا شناخت کارڈ نمبر درج کرے کہ چیر دوستانو دغه رقم میسج درکئ نو تاسو یعنی د احساس پروگرام په 2021 سروے کې رجسٹریشن نه کړی تاسو به اول وار رجسٹریشن کوئ نو لاغه بعد بیا تاسو دغه رپی اخستلی سی نو د رجسٹریشن کول لپاره به تاسو ولر د خپل براوزر سرچ بار ته راسی په سرچ بار کې به تاسو ولیکئ تعلیم seo.com/احساس پروگرام دغه به تاسو د براوزر په سرچ بار کې ولیکئ سمپل په ګو بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ کله چې تاسو په ګو بټن باندې کلیک وکړئ لبه تاسو لاندې راسي لاندې به دوستانو وس تاسو په دغه دویم بټن باندې کلیک وکړئ په دغه رجسٹریشن باندې به تاسو کلیک وکړئ کله چې تاسو په رجسٹریشن باندې کلیک وکړئ نو بیا دا رقم شکل ځي ګور دوستانو مختص به کلم تاسو د احساس پروګرام لپاره رجسٹریشن کوئ نو هغه آنلاین کېدی آنلاین به تاسو پام ډکئ نو ستاسو رجسٹریشن به وسو خو اوس آنلاین نه کېږي لبه لاندې راسي لاندې ګوروئ ډسټرکټ دلته چې وستاسي ارزه وسیږي نو لبه تاسو خپل ځای سلیکټ کړئ نو زه راځم دلته خپل ځای سلیکټ کوم کله تاسو خپل ځای دوستانو سلیکټ کړئ لاندې ګور بیا سرچ ته په دغه سرچ بټن باندې تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په سرچ بټن باندې کلیک وکړئ نو دلته تاسو ته نږدې کوم د احساس پروګرام دفترونه سدي هغه به تاسو ته ګور راوړي اوس دغه دفتر ده دلته ګور اډرس هم لیکلی ده نو دغه دفترونه به تاسو ته راوړي اوس دغه دفترونه تاسو ته نږدې دي نو تاسو به سمپل د احساس پروګرام دغه نږدې دفتر ته ورسئ هلته به خپل شناخت کارډ وروړئ نو هلته به تاسو رجسټریشن وکړئ یعنی رجسټریشن اوس آنلاین نه کیږي تاسو به د احساس پروګرام نږدې دفتر ته ځئ او هلته به تاسو رجسټریشن کوئ کله چې تاسو رجسټریشن وکړئ نو له هغه بعد بیا کېدی سي تاسو د احساس پروګرام لپاره اهل سي او د غرپی تاسو واخلي نو دوستانو کوم چیرې ویډیو خوښسي ویډیو در سره لایک کړئ ل خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خسته خسته ویډیوګان لپاره د مو چینل سبسکرایب کړئ ځکه مو هر ورځ د غرکم خسته خسته ویډیوګان په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملایو په نور خسته خسته ویډیوګان کې په دواګانو کې میاد ساتي د خدای پامان.